دلوی سپیشل خدای پنامه گلالی و ماشومانو السلام علیکم دیر خوشحاله یم چې نن می تاسو ته یوې په زړه پورې کیسه راوړې ده. زموږ د نننۍ کیسه عنوان د فیل کنجکاوه بچی ده. دا کتاب جودیت بیکر لیکلی ده او محمد بشیر غفارزی د درخت دانش کتابتون لپاره پښتو ته ژباړلې ده. ښه ګلالیو، راځئ چې کیسه واورو. هر څوک پوهیږي چې فیل یوه اوږده پوزه لري، خو ډیر پخوا د فیل پوزه لنده او هواره وه. داسې وه لکه د هغه د مخ په منځ کې ووت. یوه ورځ د فیل بچې وزیږېده، هغه د هر څه په اړه کنجکاوه وه. هغه د هر ژوي څخه پوښتنه کوله. هغې د زرافې په اړه پوښتنې درلودې. هغې له زرافې پوښتنه وکړه، ته ولې اوږده غاړه لرې؟ هغه د کرګدن په اړه کنجکاوه وه، ستا شکر ولې تیزه څوکه لرې؟ هغه د اوبو د آس په اړه کنجکاوه وه، هغې پوښتنه وکړه، ستا سترګې ولې سرې دي؟ او هغه د تمساح په اړه ډېره کنجکاوه وه، هغې پوښتنه وکړه، تمساح د ماسخوتن په ډوډۍ کې څه شی خوري؟ هغې مور وویل، هیڅ وخت داسې پوښتنه مه کوه. وروسته هغه په غوسه او تروتنده له هغه ځایه ځي. کیشکره په چټکۍ د فیل د بچې خواته ورغله. کیشکره وچغېده، په ما پسې سیند ته راځه، هلته به ته وینې چې تمسا د شپې لخوا څه شی خوري. د فیل بچی تر سیند پورې په کیشکرې پسې ولاړ. هغه د بوټو په منځ کې ولاړه او د سیند په غاړه ودرېده. هغه اوبو ته وکتل، تمسا چیرته وه؟ د سیند څنډې ته نږدې یوې ډبرې وویل، سلام. د فیل بچی هم وویل، سلام. هغې پوښتنه وکړه، آیا ته کولی شي چې ما ته ووایې چې تمسا د شپې لخوا څه شی خوري؟ ډبرې وویل، تیته شه او زه به درته ووایم. تیته شه، تیته شه. د فیل بچی هم شاور تیته شوه. وروسته ناڅاپه کرپ شو. د فیل د بچی پوزه د تمسا په دارو کې بنده وه. کشکرې وویل، تمسا به د شپې په ډوډۍ تا وخوري او بیا والوته. د فیل بچی په خپلو ځواکمنو پښو کېناسته او خرطوم یې کش زیاد کړ، خو تمسا د هغه پوزه له خپلو دارو خوشې نه کړه. د فیل د بچی پوزه ښه زیاته کش شوه. وروسته ترپ شو، په زر په شا ولویده. تمسا بیرته په اوبو کې ډوبه شوه. هغه د شپې د ډوډۍ د لاسه ورکولو له کبله په غوسه وه. د فیل بچی خپلې پوزې ته وکتل، هغه ډیره اوږده شوې وه. هغه نه شوای لیدلی چې سر یې چیرې وو. د هغې پوزه دومره اوږده شوې وه چې هغې کولی شوی د ونو له زیاتو لوړو څانګو څخه هم ترې پرې میوې وشکوي. د هغې پوزه دومره اوږده وه چې کولی شوی خپله شا پرې په اوبو وینځي. له هغه ورځې وروسته ټولو فیلانو اوږد او ګټور خرطوم لري. پای. ښه ګرانو کوچنیانو، خدای دې وکړي چې دا لنډې قصې مو د خوشي ورګرځېدلی وي. موږ د درخت دانش کتابتون کې ډېرې په زړه پورې کتابونه او کیسې ستاسو لپاره لرو. تاسو کولی شئ چې www.ddl.af ته ولاړ شئ او داسې په زړه پورې قصې هلته ولولئ، واوري او ډاونلوډ وکړئ. تر بله ورځ او یوې بلې کیسې، د خدای په امان.